د درنور ولسوالۍ ویګل دره هغه سیمه چې خلک له هم د ژوند له لومړنۍ پرمختګونو ورسته پاتې دي. د خاماو کندوکا پرلار مو په 2 ساعت پلی مزل لندکړه، ځکه چې دلته د موټر تک ستونزمن او ناممکن دی. د ویګل درې د خلکو ژوند ساده سخت، خو د امنیت لپاره وخوندې دی. په سرو دا ډول خولۍ او نزوانانو سره وسلې د دې سیمې ځوانانو ځانګړی دود دی چې د نورو سیمو له ځوانانو سره بیلوي، خو وسلې د جنګ لپاره نه، د خپلو سیمو د ساتنې لپاره پورته کړي. د ښځو پر سر ولورې د نشتی صاحب دی. د یوې میرمنې د ودولو پر سر یوازې 4000 افغانۍ ولور اخیستل کیږي، خو په نورو سیمو کې د نجونو د ورکړې اجازه نشته. ودونه هم د نورو سیمو په پرتله ساده، آسان او ډیر لګښتونه پرې نه کوي. زمونږ مهر چې دی 4000 روپۍ دی. 4000 روپو باندې نه چا سګرټ کیږي او نه چا جامې کیږي، هیڅ هم نه کیږي. صرف خدمت مطالب باندې دا 4000 روپۍ مونږ دی. خزینه د نورو سیمو د خزو په پرتله ډیری غختلې دي او په خپلو کروندو کې په کار بوختې دي، خو د تصویر اخیستو اجازه یې نشته. د ځوانانو په سترګو کې د دا ډول سور رنگ وهل یو ځانګړنه ده. وایي د سترګو سره کول یې سینګار او د سترګو سلامتي ده، خو د سترګو له رنګولو پرته یې ځواني نیمګړې حسابوي. یي شوک سي دا څه دي چې سترګې چتورې دا د امریکا کوم چې ګاز خوش کړي هغه ته پر دا رانجه وای کنه دا سره رانجه او 50 وای او په دې باندې سترګې خکیږي موږ دون اورې تل او ټو بغاره مګاره چې دی وای دا وای څه چټي پالتو شې دي او ګلان کې دې دا شو خبر دي دا د ماشومان نو نه ستر ځواني پورې شوکې. د ویګل درې غرایزه سیمه په ځنګلونو پوښل شوې چې ځنګلونه یې د سیروونکو ځناورو هم خالي نه دي. ځایي خلک د نورو په شیانو په څیر نه دي. د پښتو ژبې سره بلدتیا په ټوله سیمه کې یوازې د څو کسانو شته. ایمل ظاهر، غرغښت راډیو تلویزیون، د ننګرهار درې نور ولسوالۍ ویګل دره.